بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم درانو کتن کو مظفر شاہ بچائی او پیرا بیاس تاسو پا درانا خدمت کی حضیری ما گرانو کتن کو روزانا چی مونگا دا یو نوی موضوع سرا دا یو نوی ٹاپک سرا تاسو پا خدمت کی حضیری گو نن هم مونگا دا یو نوی موضوع سرا دا یو نوی ٹاپک سرا تاسو پا درانا خدمت کی حضیری گو گرانو کتن کو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په سوات کې او بیا خصوصا په تحصیلي بری کوټ کې علاقه کوټه چې کومه ده په هغې کې لاک ډاون سره سره چې کوم دی نو دغه علاقې مختلف علاقې دلته کې کورنټاین ګرځولې شوي دي او دلته کې مونږ وګورو نو د دغې کورنټاین نه مخکې چې کوم دی نو هم د حکومتي طرف حکومت د طرف چې کوم لاک ډاون وو د هغې نه هم دغه علاقې متاثره وې اوس چونکې دغه علاقې چې کوم دی هغه کورنټاین ګرځولې شوي دي او په دغه کې مختلف کاروبارونه چې کوم دي هغه متاثره شوي دي د دغې کورنټاین د وجې نه په کوټه علاقه کې چې کوم دی نو دلته کې واړه واړه دکانداران دي کوم چې د روزمره په حساب باندې خپل ځان له بدغه دوکانونو کې سنه څه ګټي او هغوی بیا بدغې باندې هغه خپله فیملي یا خپل خاندان ساتي دغه دوکانداران چې کوم دي دغه نن د ایم پی نیوز سټوډیو ته راغلي دي او هغوی خپل څه فریاد راوړی دی او وایي چې یاره مونږ دغه چې خپل فریاد چې کوم دی هغه د کتونکو سره یا بالا حکامو ته چې کوم دی دغه خپل آواز رسول غواړو مونږ همیشه کوشش کوو چې د داسې قسمه خلکو آواز چې کوم دی هغه مونږ خپل سکرین په ذریعه باندې شیر کو او مخکې هغه اعلی حکامو ته ورسي او د هغوی پې څه نه اکشن واخلي او د هغوی هغه کار روان شي زمونږ سره نن په سټوډیو کې د کوټې چې کوم دی نو درې دوکانداران راغلي دي بلکې څلور دوکانداران راغلي دي نمبر په نمبر په دوی سره خبرې اترې کوو زمونږ سره چې کوم دی نن په سټوډیو کې موجود دی جوهر دی زمونږ سره او زمونږ سره چې کوم دی بالی دی بلکې زه به غواړم چې دوی نمبر په نمبر باندې خپل تعارف ستاسو سره وکړي د تاسو خپل تعارف وکړئ لول کدنوم او دغه ووایه چې بیا وروستو پروګرام مخ په وړاندې بوځو بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم سلیمان دی زه د کوټې کلي اوسېدونکی یم زه د کاکی ماشین والا زوی یم او په دې محله ماشین چمکې زنګ د اوړو ماشین دی او دغه سرویس یا دی پکې ٹھیک ده جی جوهر بھائی ہاں زمان جوهر علی دی او خبرې بلک په زور باندې کوي چې آواز درته زه زمان جوهر علی دی زموږ می سر کې ماشین چم په بازار کې زموږ دکان دی او دا هغه په موضوع باندې موږ دلته موږ برشا شکریا ده کو راغلی او په می سر کې سسو مخاما ٹھیک ده جی زمان بالی جان دی دا ماشین کې زما دکان دی او دلته کې موږ راغلی او چې د خلکو ته خپل فریاد وکړو مونگا ڈیرا جزانان یو او چی زمون دا پریاد زمون دا کلیوال زنگ نور مرگری چی کم بحر دی آگوی واوری ٹھیک تا دا جوہر بھائی ستا سونا با شروعات کو دا پروگرام سا پریاد مراوڑے دی او سا پریاد گدئی اللہ حکام تا ہاں مزبر شاہ مستا سو شکریہ دا کہ ویتا سو زمونگا آواز زمون ستا سو پا ذریعہ با نخوار سی هغه مثال کې بهر ملک دی که پاکستان دی که هر دی دی چې هغه ته مثال کې کمینې دی که ام پی اے دی که زموږ نور انتظامیا دی که ای سی دی که ڈی سی دی چې ټولو ته زموږ دا فریاد ورسي ولې زموږ خدای چې کاروبار دی واړه واړه نه هلس کرما بهر تیر کول په سعودي عرب کې دی ټول پاکستان ته دی ټول خلکو ته پته ده چې موږ بهر ملک کې دا پیسې څنګه ټو او څنګه راځي هغه سرمایه موږ راوړه کم چې مثال کې وزیر اعظم زموږ کم پروګرام کړو چې یاره یې کسان دي زموږ سرمایه بهر ده هغه موږ دننه راوړه زم سره لګې ډېری پیسې خپلې وي سمې خلاص وي سمې د مرګرو نه راغستې چې د تر روزګار روان کو ټوټل زما خالي کې درې میشتي نه کیږي جی په دوکانې تقریبا 3.5 لک روپۍ بندې کړې هغه هم مثال کې بندې ټول دنیا ته پاتې جی بیا زم دوکان ته مسله رااله دوکان هم مثال کې د حکومت چې کم مثال کې هغه هیلپ هغه نرمي وازم سره هم کړي موږ سره هم کړي دا مزید بیا زم سره د سې په دې کلی کې زم د کسي کلی سي مشران دي د سې انتظامیه ده جی هغه مثال کې دا پر زور دغه کړه دی کې ای سی دی کې ډی سی سی دی کې ټول محکمه ده جی هغه ته مثال کې دا زموږ ریکوست دی چې یاره مثال کې ټیک تا
یی با زمون پدې کلی کې شنوم ډیر راځي لوی کلی دی لکه کوټه کلی چې دی په منګور په سیمه سره دویم کلی دی بالکل د دې راځي تاسو تعداد وګورئ دې راځي تاسو مثال کې ووټو ګورئ چې زمونږه کلی چې دی په هر شي کې ټارګټ کیږي یوازې دا معاملې نه ده چې دا معاملې ده په دې معاملې کې زمونږ کلی ټارګټ شو زمون مثال کې طالبان په خوبا ټول علاقه سي په زمونږه علاقه مثال کې باغی کې ډیر متاثر شوې ده د دې نور نور کاتي راغلي باغی کې زمونږه علاقه ډیر زیات متاثر شوې ده زمونږ دې چارواکو نه تاسو کوو مونږ مثال کې د خپل مشرانو نه دا تاسو کوو چې آیا مثال کې ولې مونږ مثال کې کړي وو ولې مثال زمونږه تاوان کوي زمون د دې ټیمه پوری مثال کې زمو انتظامیه ده که زمو مثال کې هر محکمه ده زمو د یو کس نه راغلی نه تپوس کړه نه پوښتنه کړې ده چې آیا په تاسو ستيري او سکی زمو سره چې کم دلته خاندانونه متاثر شوي دي او ټول دنیا ته پته ده چې کم کم خاندانونه متاثر دي هغه ته مثال کې ګلې ورته داخکړې سیل کړې دي دې لاسه زمو د کلی غټه یو لار ته ده ټول دنیا ته پته ده چې پاغې زمو عام دربته پدې دي چې زموږ سو خصوصي زموږ دوکانونو دي چې هغه ټارګټ شوې دي او هغه مثال کې لکه په مونږ باندې مکمل سیل شوې آیا چې مثال کې د زموږ ګیره مثال کې د حکومت نه هم دا د تنظیمي نه هم دا په بهر ملک مو وخت یې کړای خو داسې مثال کې رویه یو ځای هم نشته لکه زموږ په علاقه کې زموږ په پاکستان کې کې دیګه دی او کې جوهر بيدار اته وایي چې تاسو چې کوم دی وس تاسو د انتظامیه نه یا د علاقې د مشرانو نه مین ستاسو غوښتنه څه ده تاسو څه غواړئ چې څه وشي بچا صاحب ته ډېر خپلې تپوس وکړو او ډېر خپلې مثال کې خبره دې وکړه مونږ دا مثال کې انتظامیه نه دا کوو چې دلته کوم انتظامیه راځي هغه دې زموږ سره مثال کې مونږ پرونه ټول شو مو یې چیرې مثال کې ایسی سیم له زو زموږ دا معاملې ده مونږ دوه شنه هغېګړو نه روانه مور ته ټیک تا ول درس برلې ته درس برلې هر یو کزوم دا چوکۍ ولا کسان دي په هر پولیس دي زمغونه دي ونو دا وایو چې زمو سره مثال کې خبر وي مې لويږي موږ هم مثال کې ته دي علاقې خلک یو د بل ځین نه یو راغلي بالکل دي علاقې خلک یو په دي علاقې سنسه شته دي نو موږ دا وایو چې زمو لګا تنظیمي نه ډیر زیات کی تنظیمي نه استاذ ګیلا ده من چې کومه ستاسو خبره ده پاغې چې زو ترګمې حد پورې پوش مون تاسو دا وایي چې را پورا کله چې کم دی هغه کوارنټاین کول نه دی پکارو کم خم متاثر خاندان نو چې دی هغه ګلې چې کم دی هغه د کول پکار دی وګدي کې تاسو کاروبارونه چې کم دی هغه متاثر دی دا ول وړي تاسو ورو بچا سي روم ته بدی وایي چې زم کې ډیر زیات غټ کې تاسو بخپل پته ده لګا باندې نه دا که سوچو کوي د دې زم مشران راټول شي زم خلک نور راټول شي چې زم سره مثال کې مرګتیا کوي مونږ کو نو زم د خبر بلګ وزن والی ایواز په مونږ باندې مصیبت نه لري چې د دې مونږ یو راشنی یا مثال کې مونږ یو سودا د خرص غوندي خلک د ورلیپ ملو شي خلک د اساتیا ملو شي چې زم بازار بني او خلک مثال کې بیرپور ته سرمایه وړي تانی ته سرمایه وړي او انته پاتې کوي نو دا مثال کې لګي خبره ده جی سليمان بھائی بسم الله الرحمن الرحیم ظفر شاه بچا موږ تاسو شکریا دا کو چې تاسو موږ دلته راوښتلو او دا نور چارواکو نه یاد امید دی چې ان شاء الله څنګه خبره په غور سره واو خبرې ملک په زور باندې کو چې आवाज برابر شي صحیح ده جی نو زم خو دغه واړه واړه کاروبارونه دي انګې نه د دې احساس پروگرام کې شامل کو ولې چې څنګه خپل کاروبار دی دا غي په وجه باندې چې څنګه دا غي نه متاثر کو بل څنګه دا واړه کاروبار کاروبارونه دي چې دا بنشي نو څنګه دا سزاریه نور نشته دی نه یا به هر څوک شته نه دلته چې دا کاروبار بنشي نو لکه ان تړې راګرا نه دا غي څنګه ایسه تا او ډېسه تا او نور زنګ چې کم چارواکي دا غا ته دا درخواست کو چې یاره په دې کوټه کې لګي انګ صرف ټارګټ یو اخوا نور دکانونه دي په کوسو کې دي اخوا نور بازارونه دي په کوټه کې لګي د پیرانو کې لیلان دي د غزګي کې ډېر دکانونه دي نو هغه کولاو دي صرف انګ دلته ټارګټ یو چې مخکې هو انګ لاکډاون کړی دی او وس هم پاغه کې کړیو نو موږ دا وایو چې یاره زنګ نه دا 14 ورځې کم لاک ډاون چې دی دا زنګ نه درکلې شي موږ مخکې هو دا غشي دا زپلې شي او وس
بیا پاگے کے لیے گیا یو کڑی گو جی جی بالی جان راسر ناستے او وی ہم سوال غواڑی جی بالی آواز بلک مان زو خو صرف دا ویل غواړم چې مونږ ته کما مین لار ده هغه ته مونږ مخزه مونږ دکان نه لس اته دکانونه دي نو صرف دې ته مسله ده دا بند دي باقي نور دکانونه چې کم دي د دنه کلی دی غټ ډېر غټ کلی دی هلته کې بیا یو غټ بازار دی هغه مکمل تور فرق ولاو دی نو هغوی ته مسله نشته صرف مونږ لس اته دکانونه دي کوڅې ته چې کم مونږ مخ دکانونه دي مسله صرف مونږ ته ده ښه بل خبر جاری ساتي جی نو موږ صرف د خپل مشران ته وایو چې دا کا اکتا غو دی په کورونو کې هغه ناس ته هغه بهر ته نه راوځي کم چې چاته مسله ده بیماران دي هغه دی الله حکی هغه دی الله شفا ورکي او موږ ته دې کم اس کم د خپل دوکانونو دوم نه کولاو کې چې موږ ځان روزمرله ده کم چې څنګه غن غری چلیږي په سبان صرف دا موږ ته کولاو کې د سټې مو پوری ٹھیک تا نو د دقه ورته موږ صرف وایو چې موږ ته دې انتظار ما صرف کم از کم د خپل دکان نه کولا دا را ته وایي چې تاسو خوندن د میډیا په ذریعہ باندې یا زمونږ د سکرین په ذریعہ باندې دا خبرې دلته کې کوي نو تاسو د دینه مخکې د چا سره رابطه کړې ده تاسو انتظامی سره یا د علاقې د مشرانو سره د هغوی سره رابطه کړې ده او هغوی تاسو ته پرس که تاسو کړې ده نو هغوی ریسپانس تاسو ته څه تاسو ته څه ویلي هو زه علاقې مشرانو ته مونږ ویلي دي هغوی زمونږ سره صرف کیری کړې ده چی مطلب پا ڈاچ کڑی ہو اگر ٹیم بانی را سرا خبر کڑی چی آو بس او بشا مونگ استاو سر والاڑی ہو چی سنگ تاو سوائی آغا شاندی بکی گی منا مخمونگ تا یو سوائی بیا چی ال دلار شی بیا خبر بدلی نو اونگ واس داوائی پرونگا یو بچتای دا یسی نرواغ استی یو پس هر کی یو پس تماس بخینا بارا کینسل شوی مطلب تاسو دکانونه کولا واهلی شي او خا اتا رټی لیټر یې راغو ایشو کور اتا ابي بولا صاحب را سره تلو د نیو کلی شهاب را سره تلو د دې نه علاوه نور ډیر کسانو چې هغه تلو زمون سره موږ له دا چټای راکړی چې دا کدي شي په تاسو ته وسه لاک ډاون نشته ها نو اس مونږ دا وایو چې دا مسله څنګه سره څنګه مشران کیږي که او کله مونږ سره مخ کې مخ کمی کیږي ستاسو مطلب دا چې تاسو ال د ګلاړې انتظامیه ته او هغه تاسو د کوم دې بغیده چټۍ درکړه چې تاسو خپل دکانونه کول اولې شي بالکل خدای غي نه پس چې کوم دې هغه چټۍ کینسل شوې چې مونږ راله مونږ ته دلته کې هغه کم کسان پولیس چې ولاړو هغه خپل معلومات کړل وی یار دا چټۍ تاسو کینسل شوې ده تاسو لاړ شئ ځان بیا خپل دوباره تاسو ته اونځي دوباره لاړو بیا چټۍ راوغېسته نو یاره دا 14 ورځې بس تاسو دکانونه مکمل دور پر لکه بنی ټیک ته نو دې نه علاوه لکه ټیک ته دا لس دکانونه و بنی نو دا کرونا کومه بیماری چې ده نو دا صرف د دې ماشين چم د پاره ده او کنه دنده په کلی کې درې درې نیم سو دکانونه دي دا وې د پاره هم دا چټۍ ده تا کولا وی لکه هغه نه بندي تشپی دا 12 بجو کوی کولای صحیح ده سټ ټایمینګ هم نشته بلی ستاسو خبره کټکوم زموږ سره بل زموږ یو مرګره دکاندار په لاین باندې راغی دا اوس سره هم خبرې ته کوم زموږ سره دې ناصر خان ستاسو دا مرګره کټ راغلی او کوم ځای لپاره دا او کوم ځای ناصر ته چونکه زمونږ دا غوی نت برابر نه دی او غوی دا आवाज برابر نه دی واپس راځو دغه مرګرو په لا دوی خپل پریاد نن راوړې دی او غوی چې موږ د میډیا په ذریعہ باندې چې کوم دی د خپل علاقې د مشرانو نه دغه وختنه کوو چې غوی د انتظامیه سره کینی او زمونږ د دغه دکانونو کم چې د روډ د غاړي دي او لسته دکانونو دي دا غوی کاروبار متاثر دي او غوی وایي چې را مونګه کپرس کا د خپل کاروبارونه بنکل نو را روان وخت کې زمونږ سکیږي او مونږ به د
خپل خاندان لپاره چې کوم روزمره حساب باندې دغه دکانونه چلو او د هغې نه مونږ تسله ګډېره کومه فایده چې کېږي روزانه په حساب باندې هغه مونږ راوړو. نو چونکې لاک ډاون دی هغه لاک ډاون مخکې هم دوی فالو کړی دی او اوس د کورنټاین چې کوم کوټه کلي کې شوی دی نو د هغې د وجې نه د دوی دغه دکانونه متاثره دي. نو دوی دغه خپل فریاد نن راوړی دی. یو پیره بیا ناصر ته زمونږ دغه برابر وي. جی ناصر بھائی آواز درسی زمونږ ناصر ته زمونږ آواز نزی یا غوی ته ریکویسٹ کو چې دلته کې راشي او چونکې تاسو نږدې راشي دلته کې نو تاسو به دلته په سټوډیو کې مقدر کو بل حال خبر کو جوهر به دغه خپل خبره چې ګم دی هغه مخ په وړاندې باندې بوزي. جوهر د درته وایي چې کم چې د علاقې د مشران دي یا دلته کې دغه د هغوی سره ستاسو سمره پر رابطه کې او هغوی تاسو ته څه جواب در کړی دی یا څه وایي تاسو ته په دغه باندې لږ دي په ډیټیل سره خبره وکړي. باچا صاحب زموږ د کوټې صدر دی تلاوت خان. تلاوت خان ته موږ خپل پر یاد واچو چې تاسو رودارا شي او موږ خبره مخ په وړاندې باندې بوزه. بیا تلاوت ویل چې بالکل زه به سر لاړ شم. بیا زموږ د کلي ناظم دی نصر الله خان. نصر الله خان ته موږ وینا وکړو چې بھائی چې دا زموږ سره به تو زی او زموږ سره مثال کې لکه موږ ته مشکلات دي زموږ دکانونه بند دي چونکہ بدی دکانوں کی وہ سامان ہم شتا دے نم سر سبزی دکانوں نے دیواڑا واڑا اگا ہم شتا دے نو اگا وہ کہ بالکل سار بس رزم سار چھ مون مثال کی راپاس یو دکان دران یا لگ یا ڈیر رڈون شو چھ نہ تمار دی بونو کو اگا موبائل سے بند کو بیا دا ہا گزینا صابر خان دی تمار نو کو ما صابر خان بس بس مون سر زیا مثال کی زما دام سر زنگ کلا دام مثلا ملا کلیئر کول غڑی ول تاسو دی علاقے مشران یی بل دی مثال کی نن سبا تاسو په خپل پتره چې پی ٹی آئی حکومت ته په مرکز کې هم دی په صوبه کې هم دی زموږ د مشران هم دی دا غوړو زموږ ګیله هم کی بیا د هغه ځین هغه وی تاسو ځان لینډ لینډ برابر کې زوبه ای سره ډی سره دو سر وزو خبر او کوم او تاسو په مثال کې مسله اواز شي بیا میرزا براره بیا موږ د دې نه پولیسو نه پری خو دو د بازار لاړو د شهاب خان دیری ته د شهاب خان دیری نه چې موږ روان شو او مرګری زموږ سرور خو ډیر ګڼول نو هغه دې سپ ته رینګو کو شہاب خان شو بیب اللہ خان شو دنیو کی زمون سر لڑل پر سخت حالات کی زمون سر مثال کی کم مشران کی موجود ول اغو زمون سر مثال کی لکا لا نڑل نم تگیلا او زمون سر اغو روان شو لڑل هغه سه حالات کې ټیک ته اعظم هغه پرې دی ویړو وی سی سیبل ای سیبل چې لاړو هغه وی کړه بای ټیک ته تاسو خبره بالکل صحیح ده. او که دکانونه بندول په یوزي کوم نشته دا چا بند کړی تاسو چا ولي موږ جوړو کول سره غلي دي او موږ به سرګي نه فری دي موږ د تر خپل پرې دی راوړو ټیک ته هغه بیا دې سپی سیبل چې رال ای سی سیبل لا او لیټر راکو چې تاسو دا لیټر والے او تاسو مثال کې دې سپی سیبل نه ریزاین کړي او بیا په مخه والے او تاسو خپل دکانونه کولو. صابر خان وسر ناسو او میرزا په ناسو زوم نه مخ کې دوه ډیسپی سیبل تلې صحیح دوه مونږ ته په جواب کې وی تاسو دې حساب کوی د مازګر د منځ پورې ناکام کوی نن خاصه مرز وتی د جمعې ورځ دا ډیسپی سیبل مو وی صحیح تاسو نن د جمعې ورځ زم سره تاسو لازمي کارپوریشن کوی او لګ پزم سره تعاون کوی ټیک ده. او مونږ به مثال کې مازګر انزان سره به تاسو ته مو اطلاع درکو صحیح بیا مونږ اطلاع و نه و او د شهاب خان البدیر کې مازګر مونږ کو او کوم دکانداران چې زموږ غوښتنه کوله هغه هم په ما بسرل کې ارته چې لګو تاسو تلوي تاسو سم سره وکړه صحیح موږ چې مونږ مثال کې نوټیفیکیشن یو جاری شوه دی دوی هم جاری شو خو زموږ باغی باندې عمل درامت ونه شو ٹھیک خبره به کې مثال کې ایمینی سپتا ایمینی سپتا ایم پی ایس سپتا رسیدلی دا او دها ځین زموږ کمی پچټه شي یو هغه کې څه شو نو موږ د خپل مشرانو دا غوښتنه کوو چې آیا دا ټیم د سیاست نه دی زوی کوم قبل کې سیاست نه د نن سبا په ټول مثال کې اشاره بزان نه وي دا شړی کاروبار بن شو دا غسر به احساس پیدا شي بالکل یا چا کاروبار مثال کې چوله بند شو دا غسر احساس شي چوله کوله وی غسر احساس نه نو موږ د ټول نه دا وختونه کو چې دا ټیم نه سیاست ته نه د بل شي د دې ټیم کې مثال کې منډوال پکار دي علاقې لا دي کلی لا کلی کله مو خیر خیګړ او دارو بالکل نو زموږ د ټول تنظیمي نه د مشران نه زموږ د کله د پرزور چیرې آی زموږ سره د هېپ کولی شي او زموږ مثال کې مدد ته وکړي
ٹھیک ده. ناصر خان هم زموږ سره راغی. ناصر خان ستاسو دغه ملګري راغلي دي، پر یاد را وړی دی، ستاسو څه ګیلې دي او څه ویل غواړي زموږ کتونکو ته، او څه غوښتنه کوي د کامونه یا د خپل علاقې د مشرانو؟ اول خو بسم الله الرحمن الرحیم، باچا صاحب تاسو سلام دی چې موږ یې په پروګرام کې واغستو، او ستاسو ډیره مننه، ډیره مهرباني. او مثال څنګه چې زموږ جوهر رو دا خبره وکړه چې یاره ایس ایل لاړو، دا موږ ټول بس یو گروپ او ټول یو کسانو، او لاړو ایس ایل خپل پر یاد یې وړو. زموږ د علاقې چې کم مشران وغه ډي سپي صاحب سره ناسو، موږ چې کله ولیدو نو هغو له په دې باندې ډېر زیات کار ورغی چې دا زموږ د کلي واړه چوټه خلک راغلی لکه کمزوري، او له هغو ته چټۍ لیټر میلاو شو، آیا چې دا شی موږ ته میلاو شوی وی نو بهرحال زموږ پې نوم شوی، موږ په کوټه کلي کې لکه په دې باندې دغه کړی چې موږ چټۍ راوړه د کوټې بازار یې آزاد کړو. نو موږ دا غواړو خپلو مشرانو ته وایو چې زموږ د کلي د یو سپي له دا چټۍ ورکې، خو چې زمون غریبانانو ته به سہولت دي. زما چولی بند دي، زما کباب بند دي، زما تنور بند دي، زما د وخت تخ بند دي. نو چې دا سلور کاروبارونه په ما بند شي، زه بس کو ما یغلا په کو ما ډاکا په کو مسی چل بکو ما، زما بچی دي په ما باندې قرضې دي، وا تل کرو په خلکو قرضدار یم. نو چې په ما دا مزدوري بند شي، زه بس چل بکو ما. بل مین خبر ادا چې زمونږ حکومت تخواست شي مونږ ته دا خپل بازار دشي ګینټي دوی درې چې موږ ته جاری ساتي، چې موږ خپل وړو بچو له مزدوري کوو، د خلکو د قرضون نه ازان خلاص په خلاصو. بل موږ ایس ای سیب نه دا دوه چټۍ راوړې، یوه دا موجوده په دې موبایل کې کتاب سره راځي په سکرین باندې، یوه دا دا نو چې دا موږ لا د غزي نه راوتي نو په موږ پسې کینسل شوې. دوی چې دغه دی دا کرپی ده، او چود ورځې کرپی ده، او چود ورځې به د کوټې کلی بازار ته څوک نه راوځي. نو چې دا چټۍ موږ راواسته چې موږ کوټې کلی ته راورسېدو، نو ډي سي صاحب آرډر کړو چې د دوکانونو به اجازه چاته نه کوي، زموږ پولیس والو ته چې دوکانونه به نه کولاوي. زموږ یو ولدار صاحب دی پکې د کوټې پرې چوکۍ کې اوسي، هغه ته ما دا ځین ټلیفون وکړو چې ولدار صاحب موږ چټۍ راواسته څنګه چل دی، اوس په نور څه علامت درآمد کول غواړي، که آیا تاسو ته به دا منظور ای؟ نو هغه چې موږ ته خپل افسر آرډر وکړي، نو آیا موږ به د دوکانونو نه لرې شو، او دغه د راسته سره موږ پوره پوره تعاون کوو، او د کوټې چوکۍ چې د دینه شکر گزار یو، دوی زموږ خیال کوي. او آیا چې د بل ضلع پولیس راشي، یو چټۍ دا د دویمه چټۍ دارا لدیا، یو بل روډ د ای سی نه راواغستا منډه تړله، او زموږ سره چې کوم کسانو منډه کړله، بی ګلا د شاف خان دی، او دا جوار را سره تلی، او بالی صاحب را سره تلی، او زوما شاهزرین جی صاحب موږ هلته خپل فریاد وکړو، دا بله چټۍ راواغسته، دارا بسې دوباره بیا کینسل شوه. نو زمونږ سوال کو، او د خپل مشرانو ته د سوال په یو ذریعہ وایو چې زمونږ کمزوري ده، او لکه زمونږ سره ور دیږي په دې وخت کې، زمونږ کمزوري ده، زمونږ بس خوره کی، او په مونږ تکلیف ته په دې وخت کې ولې زنګ کارو روانونه من شون چې کا ورکو جو آیا دغه ځان لا په فسری ځ کوي، او خپل واړه بچي بیا وخوري چې کارو نکو، نو بس دغه چې بناسي او الله تبا جاړو پریاد بکاو، نو خو زنګ سره ذریعہ نشته. نو زمونږ حکومت ته دا خواسته چې زنګ سره تعاون کی، او مونږه د پټي کمزوري ده، او زمونږ د دوکانونو ګینټي دوی درې چې مونږ له خامہ خاصه ټیم ټیبل برابر کی، چې مونږ د خپل دغه کو خا زما د دوکانونو زما سر سلو پنځه دوکان دي جی، داغه کرایه په ما پسې لکه د سٹارټ شوی د جمع شوی دا، هغه به مالک مکان لور کول غواړي، هغه ما ته نه مو واپ کوي. بل دا دوه میاشتې ما د حکومت بیل داخل نه کو، نو آیا دا به زه د کم ځینې راوړم؟ نو باچا صاحب دغه خبره وا، او دغه قصه وا. ٹھیک ده. ناصر زموږ سره د جوهر دی را سره، بالی دی را سره، د سنور یو مرګری دوا د دوی د کیمرې شاته هم ناشتي، دوی د خپل پریاد راوړې دی، او د کم چې د علاقې مشران دي، دا غوینه ډېر غټ ګیلمن دي، او دغه ګیله کوي چې د علاقې چې کم مشران دي، هغه بجای چې د دوی سره منډه ترډه ووایي، نو هغوی چونکې خپل بقول د دوی چې هغوی په دې ټایم کې هم خپل سیاست کوي، او د دې غریب عوام چې کم دی، د هغوی سره احساس نشته دی. په کوټه کلي کې چونکې د مخکې نه هم د لاکډاون نه دوی متاثره وله، او اوس چې کم کورنټاین پیریډ راغلی دی، نو د هغې نه هم دوی نور متاثره شوي دي، او اوس د کم چې د کلي دننه صورت حال دی، هغه خو بل شان دی، خو کم چې د روډ د پاسه دوکانونه دي، هغه د
دغه نه متاثر دي او په دغه وجه باندې چې کوم دین دوی نن دغه کې رحم پنیوز سټوډیو تر اغلی دی او دغه خپل پریا چې کوم دی دا خپل مشرانو ته رسول غواړي. بل بچا سه یو خبره بل دا د نیو کې ابي ګلا خان بوالو چې دا وو لیکن حکومت هم نه دی او زمون سره منډه تل لګي خپره تاون نه سره کوي هغه ته د دې خلکو د کمزورۍ پته ده. جی پدې شتاب کې هغه سار راوځي ماځګر راوځي نو پدې شتاب کې هغه ته آیا د دې دکاندارانو د دې کمزورۍ پته ده. زما خو بار خاص کر ملګری دی نو زما خو هغه ته ډېره پته ده چې دا سړی په سونو وګورې نو هغه زمونږ سره دا حکومت هم نه دی هغه د دې بازار سر خمنډه کوي خطر لکه ناصر خان ستاسو خبر لګ کټ کوم بیا خپل خبره جاری ساتي. زمونږ سره یو ملګری بار بار تپوس کوي چې په لایو کال کې څنګه راشمه نو د دې ویډیو چې تاسو کوم ګورئ دا ویډیو د پاسه هم دا لینک پروت دی او به موږ به کمنټس کوم بار بار دا لینک شیر کوو نو به دا لینک باندې چې تاسو کله کلیک کړئ یا دا لینک کاپی کړئ او په ګوګل کروم کې کولاو کړئ نو تاسو به زموږ سره په لایو کال کې بیا راتلی شئ. جی ناظر خان خپل خبره شي نو ابي ګلا خان زموږ سره منډه تل لکای نو د چاچی حکومت ته غوله به قار ورځي چې آیا د دې سره حکومت نه دی دا دغه خبره منه لیکيږي نو آیا دوی خپل سیاسي جنگ په خپلو کې کوي نو موږ غریب خلک به ولې دل کوي او لکه زمون خوري را کمزوري ده بهر ال چې د چاره حکومت وي چې دوی زنګ سره ریپ کوله چرته کې راغله زمون دي دکاندار د چا شي دا دکانون دي چې دوی ته ویل چې دا کرایه دي نیمه والی آیا د دوی سره تعاون کوي گزارو کوي نو دا نشته ولټر بس نور کارونه بندې نور یا خرابې نو موږ به آیا سي چل کوو بچا سي. بالکل پکار د چې بدی د تاسو چې کوم خبرې کوي او بدی باندې کوم خلک سیاست کوي نو دا خو د سیاست وخت نه دی او دا خو د سی وخت چې دغه وبا چې کوم راغلی دا په پوره دنیا کې دا او د دینه ټولي علاقې متاثر دي او هر سیاستدان چې کوم دی یا د علاقې مشر چې کوم دی هغه دا کوشش په دې وخت کې پکار دی چې د خلکو امداد وکړي او د خلکو سره خپل مرستې وکړي چې دا اینده د پاره د خلکو زړونه وګټي او هغه په خدمت باندې او په غي باندې د خلکو زړونو غټي نه شي د شي وږي چې د چا چې کمکار کیږي الټا هغه منی کی جوهر خان د ډېر وخت نه غلې ناشته نو سبو ورواړي جوهر خان نو باچا صاحب زموږ خو بس تا گزارش ته تاسو خبرې ور دی مرګري هم ناشتي خپل پریا دی راوړ او تاسو واوري ګو جی زمونږه د انتظامی نه منیسټر صاحب نه تر ټول مثال کې ایمنه پی صاحب نه زمون سواد چې کم تاسو په پتاوا د پی ټی آی سومره خوخه وا سومره په جوش کې مثال کې وړ خلک ور کړی سومره په جوش کې خلک راغله دا غي تقاضا ونه شو موږ په کورونو کې نه شو لږ مثال کې پی ټی آی دا وټ ور کړی نو موږ دا غوښتنه کوو چې آیا مثال کې دا ولي کې او دا مثال کې لگا دا سن وشو نو موږ د خپل مشرانو نه دا خواست کوو چې زمو مثال کې سن کې نور مثال کې حکومتونو ول دا غي نه مثال کې دا اغه سیستم اغه جدي نو موږ وایو چې آیا دا ولې دا څنګه دا بدلون دوی چې بدلون براشي او دا نوی پاکستان موږ جوړ کړو موږ وایو چې دا به کله راځي او کله به کیږي موږ دې ته په انتظار یو چې را دا نوی پاکستان هم ونه لو غزور هم خراب شو موږ وایو چې دا ولې کی او دا به څنګه سیټ کیږي دا موږ سپدې غم دیو په بهر ملک موږ هم بل ډېر خوشاله شو چې یاره مثال کې دا حکومت راغی دې سره ملک خشي او دې سره به دا وفي دا بو فی دا سیستم سیټ شي دا به داشي دا به داشي موږ ډېر امیدونه باندې پاکستان درالو نو کدی چې دا سیستم یو بیا به مثال کې د ملک نه بیا زو او بیا به مثال کې بهر ملک زو او خپل سرمایه او خرچ بیا به انت مثال کې د یان کم کسان چې راغلي دي ډېر په امیدونو دلته راغلي دي او ډېر زیات یې هم بدل د کاروبار کوو او موږ خوشحالي کوو موږ د خپل بچو سره ژوند دی راو نو هغه سیستم او هغه مو مثال کې په خوب کوم نه نو او نه کیږي نو زموږ د مشرانو نه د منیسټر صاحب نه د سید ټول د پیټي ورکرانو نه زموږ د غوښتنه ده چې آیا دا ولي کیږي ازوم د پی کی 6 سره بیا په توري د کوټي سره په بندي هي زیاتیږي نو دا ولي کیږي او صحیح حساب ده. ټیک دا جوهر وای دغه خو تاسو ګلې یا معنی چې کوم د پی ډی آی نه تاسو کوی هغه خو په خپل ځ باندې د خوس چون کې د غوابا د دې غوابا سره موږ ټول چې کوم دی د انتظامی سره تعاون هم کوو او دغه چې کوم رولز دی یا ګورنمنت چې کوم اوس دغه جوړای اس افیس جوړای دغه به هم موږ پالنه کوو استاد چې کوم تکلیف ته یا تاسو چې کوم وینا دغه کوي چې موږ له دې د کاروبار لپاره ټایم راکړی شي نو دغه یو جایز سوال دی او په کار دی چې بدغه باندې د علاقې چې کوم مشران دی هغه استاد سره منډه تړ وی او تاسو له سره ټایم مقرر کی یا د دکانونو لپاره د کاروبار لپاره نو دغه یو جایز غوښتنه ده. نو بچا سه مونږ خو دغه خبره کوو
موږ د مطالبه کوو چې یار موږ خپل روزګار ته پاتې کړو، خپل بچوله دا چوله چې موږ باندې بند نه شي، چې دا چوله زموږ بند شي، زموږ مشران ټول ته پته ده چې یار ټول کم د دوکاندارۍ دي، د غریب خلکو دي او د غریب خلکو کاروبارونه دي او د غریب خلکو مثال کې لکه لګیا دي بدې کې. نو موږ دغه غوښتنه کوو د خپل مشران نه چې آیا مثال کې زموږ سره تعاون وکړي، که انتظامیه ده، که مشران دي، د هر چا په لاس کې کار دی. ټول دا یو وبا ده په ټوله دنیا باندې، دا موږ ته پته ده چې داس داسې یو هوا رالوتي چې دا نه چا کار دی، نه د حکومت دی، نه د بل څه دی. خو موږ دغه یو سره تعاون وکړي، څنګه چې موږ د حکومت سره تعاون کوو، داسې زموږ سره تعاون وکړی شي، نو آیا موږ به هم مثال کې زموږ روزګار هم خراب نه شي، د دو کم سیستم دی هغه به هم خراب نه شي، او زموږ دا سیستم کې دا ټوله به بند نه شي. بالکل بالکل، دا پکار دا زګور زمون سره د بهر ملکونو نه هم زمون مرګری دی، او وی زمون ګټون کې دی، او وی بار بار راضی او ستاسو سره دا کمنټ په لار باندې هم غ خپل لا کوي. زمون سره زمون یو مرګری شوکت بچا په دې ټیم کې په لای باندې دی. شوکت بچا تاسو ته زمون آواز درسي جی؟ دا بالکل راځه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټورنه مخ کې خدای ته په پروګرام کې هر کله وایو، ډیره مننه چې ټایم مو وستو. ستاسو هو تعلق د هغه خاندان سره هم دی کوم چې پازیټیو کیسونه پکې هم راغلي، او بیا ستاسو تعلق د بازار سره هم دی، په دغه دکاندارانو کې تاسو هم شامل یې، نو سو ویل غواړي په دغه اوورال سچویشن باندې؟ بالکل بچا، شکر الحمدللہ موږ هو دا وبا موږ تیر کو دا مرز تیر کو، شکر الحمدللہ، او ډیر خلکو دعاګانې وی الله وسل را کړی وا. او دا بازار متعلق به دا وې مې چې زمونږه هو دا ماشين ته ماړو سره سیستم نشته، دا وس ناصر ناشته جوهر ناشته بالی مولي دو جی، نو دا یو بازار مشر نه ای، څوک دا چا ته پوس نه ای، نو بدی بسړې چا دوه چا ته پوس چل لاړ کی ایس چټیو کو او چټی رااله او دل کې نه منځوري کوم دا خبره را څوک چا ته پوس کی بس خدا خو لګړو خبر نه، دا قانون نه دی لګوي سر دو خو دې دور اندر توبو کی کنه چې چاله خو دې پیرډال ګولې کوته وی سی کنه، دکان بندول خو آسان کار دے، دکان بندول سګرن کار خو دې بچا مخ کې خو دې سوچ کې چې خلک بس تک دخل کو سره دکاندار دکاندار د ناصر چولی خرسه خو دې مخ کې سنه کنه تاسو خپل باندې سوچو کوي کنه، دا ایسی ایسی غورا شو دا زما ډیپټی نور وای کزو شاته هر سکی کی کسړې د ولیک نمبر دې مرز نه بسوک نمبر قسم نه سبا خلک مړ کی شوکت بلکې د دو دکان نه کولای خبره مو کټ کوم جی لګ د دې خپل دغه نه لری کیږي د دې ټاپک نه خو دغه خبره چې هم نن زم کتون کو ته لګ سپینه شي جی تاسو چون کې دغه خاندان سره تعلق ساتي چې تاسو په خاندان کې سسپیشن کیسونه ولیا پازیټیو کیس راغلي، نو تاسو سره څومره مرستې شوې دي یا څه شوې دي په دغه مت کې دغه راته لګه وایي؟ مظفر خان بچا د مرستې خو دا وي مرستې زموږ سره چا کړي، زموږ یار دوست کړي تاسو په شان دي زموږ مرګري چې مناستي دي څو خلکو ټلیفون نه کړي دي، چا ته ټلیفون کړي دي، دا راوړه هغه راوړه ولې چې موږ نه سبب کور کې بل شو، چا ته خدا پته نه کنه، باقی د حکومت ته طرف په خدای تو یقینو کا کچا یو کڼ کې عمر راوړی او نمونږ د دوه کڼ کې پته مو چرتا سمول سره راوړی، الټا په دې طریقه باندې پنګ بس راغلی دي تقریبا 15 20 پولیس بولاوي سی بولک مونږ چې یو غټ ګنا کړی یا مونږ مر کړی یا مونږ مخوران یو چرتا کلی ته بار ټول کلی بار وته بیا بس نن راغلی دي کنه، په دې جوړ خو بده پنګ بس راغلی قسم به خوري زخه لکه زما مشران وړه بولاول په موقع ما بغه کولای را شو کنه یقینو کا ما وې زو سره شر کوم تاسو خو راځي موږ لکه پرس کې بیمار یو تاسو خو موږ په طریقه باندې راځي کنه، په دې ټولو کې زه صرف زموږ د کلی چې ډاکټر اکرام صاحب دی الله دې عزت نصیب کې خاندانی سره دې خسړه دې او زموږ ډېر خیال ساتلې دې په دې باندې ټلیفون راته کړی دې موږ خپل لغه مشورې را کړی چې دا استعمال وای دا دوا نه هغه استعمال وای خپل طریقې را ته خولې دا بچا صاحب نور قسم دې شکر الحمدلله الله زموږ هم ډېر غریبانه نه دومره سوال چونګ به خپل وخت ور ولار چرته په غریب سړی باندې بیماری نه راولي او که په غریب سړی باندې رااله دي سي په کمزوري کس باندې ډیر چې زمونږ هم کمزوري یو قسم دی دولیک د به مړ کړي الله دې خیر وکړي او الله دې ستاسو دغه کم بیماری چې ده دې الله ټول کله ټول قام چې کم دی هغه تاسو ته دعاګانې کوي الله دې بالکل بالکل الله دې د خلکو عزت ته سي بالکل ډیر خلکو دعاګانې کړي دي الله دې ټوک خوشاله کړي امین الله دې وګي چې تاسو دغه مرزونه په خیر سره سرته ورسی او ټول به درته دعاګانې کوي خبرونه
بازار په حواله باندې کو دلته کې د مرګري راغلي دي دوی د خپل پریاد راوړې دي او دغه مشران تر وای چې دغه دغه ورس دوی په کې یو خبر وکړ چې چې کوم دې په دې ټیم کې کوم د علاقې مشران دي او خپل سیاست کوي او موږ ته پاره سمند ترړ نه کوي بدغه حواله سوای بالکل مظفر شاہ بچ بالکل جو خپل سیاست کوي زو تاسو زاد خبر کوم تاسو زمانہ ډیر خپوي گئی چې ایس چټي وکوا نو لکه څنګه کینسل کیږي دا منلو خبره ده او دا څنګه ایس دې جده چټي ول کینسل کیږي دا خو کدی پوي کې ودر دې عزت نه لري سي خو چې سړی خپل عزت باندې لګه دا خبره چې زو ایس دې چټ ناصر لاړو چټي راوړه چې تاسو دکان نه کولا کوي ټایم ولا ورکو ټیک تا چې دې کو څنګه راو وسو چټي کینسل شي دې بچال لړ کومه ته وایا ایس زمګ خدای ایس ما بچا دې زمګ تاسو لاغه ٹوٹل 15 منٹ پی لگے دلی 15 منٹ بس دا کینسل شو نو دا کا دزی دا با خو دوس چاله زی نو عمران خان لار چاله لار دو نه اپروچ خو زمون غلشتي بالکل دی بیا دا پریات چا تک او د دوی خدا خو د کلی دکانداران دی واړه واړه دکانداران دی د اورزی بد چرته 4-5 روپو خرص وکي او هغه کی بد بالکل ساتھی خپل کور والا به ساتھی کپ دوی باندې دغه مکمل توګه باندې بند شي مونږ خود مخ کینو هم چې کم دی زمونږ کله چې کم دی هغه د لاک ډاون د وځینه به میاشتې مخ کوم دغه لاک ډاون سره مخ ته وس د د پارا نور کوارنټاین نو داخله خود مر برداشت شي کولې نو بیا په کار دی له سمو تبادل سنه سخه ورګی نه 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 ایس ور کولونی ستاره خو بس په کورونه کې وځینې نورې سم نشتا ټول لګټ خبر عمران خان وای چې د اپتی د ورځې د تاسو لګ لګ ډاون نرمي راولې دو پم باندې سختي راولې ها کوم د پاکستان څخه نه یو جو بیا ټیک تا بیا جرا سره وکی پمبل پمبل کې لګ ډاون ختمي کوم ته شروع کیږي اځه اختر روان دي اځه له باغونو کارونه شروع کیږي دکاندار هم ټول د دې باغونو سره تړلې خلک دکاندار دي کغه هر شوبې ولا دي کوم د دې باغونو سره د زموږ دکان دلا سختې مزدوري ده چې دا پمګه باندې بند نشي نو بس کو لگا بالکل بل خبر ده چې څنګه چې تاسو وې زیرا دا د زراعت سره تړلې خلک ته دلته کې باغونه دي د باغونو سره تړلې کاروبار دی او نن سبا په دغه باغونو کې کار شروع کېدو والا دی نو آیا بالکل بالکل کې په دغه کاروبار بس کیږي د دغه په اړه کوم څه سوچ په کار دي مشرانو له نو مشر سوخ ته مزبرخه واچ ته ماته مشرو خې جونګ سر خبر کوم ما پورنه امیر زیب سر خبرې کړې ما پورنه صاحب زو په کور کې ناشې ما زما سره ځان وغم دی زما سره بل وغم دی کله بیماری په موږ باندې راغله په موږ باندې الله تعالی پر وسو په ځان باندې راوست ولې ډیر خلک موږ ته دعا کوي کی دي چې ډیر راته خیر یو کله مرز موږ نه دی راوست دا الله تعالی په امتحان دی راغله دی او شکر دی موږ سیات یاب شو یو د کسر ټیسټون راغلی تا ته بخ پتی دا هني کی تیور راغلی دی مزید تو ټیسټون روان د خیره او شکر دی سسی سیریس پیشنټ په ګم نشته الحمدلله خطاس له مخامخ کار احمد زما رونه نه مال ماشاءالله سیات یاب دی خبر ابر دی پر مخ کو روزو کی څنګه بیماری رال تا د بختور ما نیم سره خبري کړي وي نو تاسو د مخي ولرسا موږ بالکل ماشاءالله خاصیت من یو اوس د کلی سره سو کو چاته و جاړو چاته پر صاحب روز بس سبازم میټینګ مکوما میرزی بم دا خبره کوله کم دې سو جوړ کی په میډیا جراش کنه سدي ور کی ناصر سو کی جوړ چاته پر یادو کی سجلو کی تو خبره سو خدا پر زتا اورا وستل میډیا د کلی نیول وس دو مخ کی سو کی زو تا د ویم باچا سب چی چې ایس جټی نه منظوري کنه د ایس نور به بچا نه کیلو ګیرا بالکل شوکت باز په دې ټیم کې پکار دی چې کم زموږ تنظیمونه دي د دې کلی په حواله باندې یا د دې چې کم ځانته مشران وي نو هغه له پکار دی چې اگر اوزي او د دې خلکو سره چې کم دې شانه بشانه ودرېږي او د انتظامی سره خبره کول دا اوږه کار دی د دې بچا سه وو بچا سے بخیر ہے کنا دا دا سخت بخدے تیرا کی پر دوی بانے بیو تی پر طول بانے بات یارا کی ولی سباب دو دے وٹا نو دری گی سباب دو زنگ دے کسی تن نرازی سباب دا سباب دے پر سبا نشتا مونگا دا یو قسمو دا ولی گی نمبر کی گی اللہ وی حالا بس سبا کم ستار رزق پیدا کم مونگا پا اللہ یقین دے زنگ ایمان مضبوط تے مونگا وچ خورو مونگا دا بوز روڑے خورو دا روڑے مونگا خو اللہ را کئی مونگا وادا اللہ کری دا مونچ اللہ پیدا کو زنگ نصیب پیدا کرے خو دو با سبا رازی دو با دا وڑ غواری پا کم خلا بے غواری پدې کې شرم نه ایس خبرونه دا سخت خره قسم دې خلک د پته ولګي پدې سخت چې سړی ته خپل د بردي پته ولګي چې کم خلک خاص څنګه دي خره چې ورته پته ولګي دا په خوده به ختم کې ورز او بهرال لکه ایس هم نه کول تشغ هوا ده او اسې د خله خبرې د فیسبوک چې ډاکټر امجد تابلوس کرو نه وشو نو پدې میډیا باندې وا ویلا بچاو کوتی
امجد ته او شو او شو ما ورته په پامنس کې کتلی ول تاسو کتلی به ول ما خره چې امجد ته خو نور مریضان ته دوا او پاغو په حساب باندې دا غوړو څه خبر نه امجد خلکو په جنو چې امجد کې مت په سړی دی زه خو دا چانه نه یاره کوم نه مې چا سترګې سوزي اندر چا اندر چا چمچې لګوم زه به خبر کوم چې کوم حق خبره ای حالانکه زه خپل پیټه ورکرې مخه ته پته را بالکل اللہ دی خیر شوکت بچا پروگرام با راغونډو ستاسو نه په اخیره کې دغه دغه خلمه چې لږ زمونږ کتون کو توازی ه کوي چې ستاسو چې کم خاندان دی هغه الحمدلله ما په اولنۍ دغه کې بالکل ویلای وغستی او هغه خپل خبرې ترې کړې وي او تاسو اوس لږ واضح ه کوي زمونږ کتون کو ته چې دا غو صحتونه څنګه دي سمره کې سنو کې چې واپس ریزلت چې کم دی هغه نیگیټیو راغلی دی او امید درب دے چی سنگ روان دی سیاتی ورست ورست کیگی نو انشاءاللہ چی اب نیک سبا بولا کئی باقی پکور کی زمونگا دل دی کی پپیرانو کی لیکی چی دینو زما دی اور چی دین نیگیٹیو را غلی د بخترمو جی دسی دوا درے کیس چی دی پ مشین کی نیگیٹیو را غلی دی او ان شاء الله دا باقی با یاس دو روز درے پس بیا راضی ڈاکٹرانو مزید با ٹیسٹو نہ کئی دا غیب بیا 24 گھنٹے بعد پتہ لگی نو بس دعا گانو کا یاد ساتے ولادی دی پٹول باندھ رہا مو کی کی دا سخت تیر کی دا زمور یو سخت را آمین ډیر مننه شوکت پاچا زموږ له ټایم را کولو زموږ سره د خپل خیالاتو شیر کولو لپاره او د کتونکو ته د دغه ټیسټونو یا ستاسو د خاندان په باره کې معلومات ورکولو لپاره ډیر مننه خوشاله اوسه او الله دې تاسو ټول له صحتونه درکړي ډیر مهرباني الله یې خوشاله الله شوکت باجا زمون سره او وی هم خپل خبري اتري وکړي زمون سره او دا کتون کو سره هغه خپل چې کوم معلومات هغه هم شیر کړل او چونکی دوی دغه خاندان سره تعلق ساتي چې په کوم کې دغه پیل کې سونو راغلی او د دین علاوه مونږ مخکې هم تاسو ویلو چې چونکی دغه پرو خاندان چې کوم دین هغه خپل هم د صحت د شوبې سره تعلق ساتي او د ځان سره سره چې کوم دی د نورو هم ډیر زیات خیال ساتل دي او ځاني د خپل کورونو پورې کوارنټاین کړي دي په وخت باندې نننې چې زموږ کوم پروګرام وو نو هغه د مرګري راغلي او دکانداران مرګري راغلي او دوی خپل پریاد راوړي هغه د علاقې مشرانو ته د دې ځین تنظیمي ته مخې ته کې خو دو په اخره کې به د دوی میسج اخلم او بیا به خپل خبرونه راغونډوم ستاسو چې څه پیغام ورکول غواړی خپل مشرانو ته نو هغه وای او بیا به خپل پروګرام راغونډو جی خامو خپل خپل پیغام درې چې بهر زم کوم غونه دی موږ هو ټول خپل مزدوري کوي او د پاکستان چې کوم سیستم دی کوم دغه دی هغه صحیح نه دی هغه څه خپل مزدوري کوي او ټول زم چې کوم مثال کې ال تارونه بایګان دی هغه ته سلامونه وایو او خدای پاک دې خوشاله هغه په سخت کې دی هغه ته موږ دا وایو ټول سلامونه وایو خپل مشرانو سره دا وایو کی تاسو آیا په دې ټیم کې مثال کې زمون د غریبانو او زمون د کمزورو خلکو تاسو شوکت بای خبر اوري دا دغه مریضان دي تاسو په خپل پته لګي چې موږ تر دې ټیم پوری لا کړ کې موږ راغلي دلته چې دا کوم خاندان متاثر دی په ماشين چم کې راشه په کابه کې زما سره لیکتي چې آیا دوی لمر سونه سامان تل دي او سونه پیسې او سونه مثال کې هغه قرضه غسیله یو مرګ وروړي بل لوري زم سره هغه جمع کوي تاسو بده ته مثال کې راشه نور کوي نو موږ دې مشانه دا وختونه کو چې آیا دا مثال کې ولي کیږي او دا مثال کې زم ته کیږي سخوری نو ار سڑے راضی زمون چی کم مشران دی فیٹی آئی دی دا کم مشران دی زمون با رچا پلاس کی کار دی نو راشی پا مشین کی دا پردو سر تصویرانو کا گیا وغنیت لور کی پیس بک لور کی وی منگا دا کوٹے دورو کلا پا کوٹے کی ادا چلو کو پا کوٹے کی آغا چلو کو نور دا کوٹے کلی خلق چی سمنا پا سخت کی دے دا سی با دا یو کلی نی او اللہ پاک دی گزن پا دواگانو کی گی نو دا کم چی کور بندی اللہ پاک دی دو پا خپل قدرتونو خکی او اللہ پاک دی دو برابر گی او اللہ دی دو دا بہر سوابو گی
دا ډیره ګرانه ده بادشاہ صاحب په کور کې یو ورځ یو سړی په یو کمره کې یو ورځ نشي تیرولی دو پوره خاندان بند دی نو الله پاک دې په خپل رحم او په زړه کې جی امین جی بلی جان بس نو خو به دا دوا ورته کوم چې الله دوی ښه کړي دا کم چې بیماران دي او هر سړی د ناصر خبره دغه مو خو په دې سټاپ کې ناست یو سایکل کوم هر سړی راځي او دغه تصویر وباسي او بس یو دوه درې کسان نه خو ډیلی تصویرانو باسي پی ٹی آئی ورکران دی اخو راځي ډیلی تصویران یو بل بس یا انټرویو نیو کیو زری فیس بک لور کیار مونږه دا کارو کو دا کارو کو اس کاریم نه دې کړي الٹا پرون دلته کې یو کس ته مونږه ټلیفون کو نو یار دا دوه ټکو دکانداران دی نن د دوی کار دی وی دوی به سبا پتا سکے نو مو خو غریبانا نه مو خو دا چا د ایسوم نه نه چا سوار کولی شو نه نه چا دا خدمت یو دکاندار سړی سه حیثیت ته او سبا به دا خلک راضی بیا بدل ته کې په زمون په دې دکانونو جنډې لګای پوسټر به لګای زمون به سردا غویمې په دې چوک کې به زمون ته دا مطلب سیاست خوردی ټول ځنګ په دې چوک کوي کنه ٹھیک نو سبا به سردا دکانداران مون بخپل یو انتظامیا راټولو خپل جرګه به راټولو دا دکانداران نه به چا پوسټر پریدو نه به چا بینر پریدو زکه چې کرای زو بخپل دکان بخپل ورکوم مال خو یو سیاست دان نه راکې نه مال یو ورکر راکې او مونږ سره پاګې د خیال کو یار دا پلان کې څنګه کلی دی دا څنګه کلی مشر دی را به شي زر بزنګ په بینر باندې پوسټر ولګې پدې یو بینر بنګ 8000 روپۍ خرچه کړی پدې یو بورډ دې مونږ ته بورډ وشرمې ټیک مونږ وای یار یې به خیر دی په 15 کال کې ورځ ده ټیک نو بیا به مونږ د دې یو ورځی دا خیال کو مونږ مزید 15 کار دی نور د دې اختیار نه ورکو صحیح ده ډیر مننه باری جان صاحب او جوهر ناصر خان ستاسو د ټولو ډیر مننه ګرانو کتونکو زمونږ نننې چې کوم پروګرام او هغه د دغه کوټې کې چې کوم دکاندارانو هغه خپل پر یاد راوړی او زمونږ د سکرین په ذریعہ باندې د خپل مشرانو نه دغه ګیله وکړله دغه ګیله مخې ته کې خو دا چې دوی په دې ټیم کې هم چې کوم د سیاست کوي او زمون سره هغه خپل تاون جګم دی هغه نه کوي په کار دا چې دا د کلی واړه واړه دکانداران دي دوی سلګړې چې کم ځان لګټي د ورځې هغه باندې روزمره په حساب باندې خپل خاندان ساتي نو په کار دا چې د علاقې مشران په دې ایشو باندې سیاست نه کوي بلکې د دوی سره ودرېږي او دوی له د انتظامیې نه اجازه تر واخلي د لګ ټایم دی ولر واخلي د ورځې سو گھنٹې دی ولر واخلي خو دوی هغه خپل رزق او ذریعہ چې کوم دا هغه دوی رواني او دوی دغه واړو واړو کاروبارونه چې کوم دي دغه واپس روان شي او زمونږ د دغه دعا سره چې کوم زمونږ د علاقې یا زمونږ د کلی چې کوم دلته کې مریضان دي کې سونه دي او ولدي الله صحت ورکړي او زمونږ د کلی دی الله د دغه وبانه په خپل امان کې وساتي او الله دې په خپل رحم وکړي هر ځای کې چې یې خاد او آباد وسي بریالي وسي تر یو بل پروګرام پورې خپل قربا مظفر شاه بچلا اجازه ورکړي لوی الله پامن